Okay, students. And also, مونږه ډسکشن وکړو هغه اکسټرنل انوایرنمنت څه شي کې په جنرال انوایرنمنت دا انډستری اوس په دې کې موږ سره کمپټیټیو انالیسس رالو دا د اکسټرنل انوایرنمنت پارت 3 دی. او دې کې چې کوم موږ سره کمپوننټس دي کنه اکچولی کې دې چې موږ سره فور کمپوننټس راځي یو فیوچر اوبجیکټیوز راځي بل کرنٹ سټریټجی راځي بل اسامپشنز راځي بل کیپیبلیټیز راځي ریسپانس هم پکې راځي لکه دا څه دی صحیح شو future objective current strategies assumption capabilities د دې موږ responses ګورو اوس دا موږ one by one discuss کوو future objectives د دې مطلب دا چې کوم زموږ goals دي صحیح شو هغه موږ خپل کمپیر کو خپل کمپیوټر سره تاسو یو ارګنایزیشن دی د کمپیوټر هم یو ارګنایزیشن دی دوه ان جی او کار کوي دوه په چایلډ لیبر کار کوي دوه په ایجوکیشن کار کوي دوه په پولیو کار کوي دا غي څه ګول تاسو ګول دي یو خو تاسو دا کمپیر کوي هغه مطابق تاسو کله کمپیر کوي تاسو پته لګی چې تاسو د فوکس په فیوچر کې تاسو په څه باندې فوکس ساتي څه ته به امپورټنس ورکوي او تاسو چې کوم ریسک راځي هغه ته تاسو اټیټیوډ څنګه تاسو به ریسک الله کونه لک ډیفنسیو گیم بغوي ډایرکټ مارکیټ ته راځم کوي کم قسمه سټریټجیز کم قسمه سټیپس کم قسمه آیډیاز به تاسو جوړوي کم قسمه سټیپس په علي کم قسمه سټریټجیز په فارمولیټ کوي چې هغه تاسو فیوچر اوبجیکټیو چې کوم دی تاسو هغه کې سکسسفل شي دا دې کې کنه سټریټجی تاسو به دې کې دا ګورئ چې موږ کرنټلی موږ څنګه کمپټیشن کې روان یو صحیح شو خپل کمپیوټر سره موږ زما کمپیوټر سره کوي او د کوم لکه اپل سره کوي او تاسو سامسنګ سره کوي بیا به هغه مطابق تاسو خپل کمپټیشن لیول ته وګورئ چې موږ په کم کرنټلی موږ څنګه کمپیټ کوو په مارکیټ کې او بیا به تاسو دا وګورئ چې دا چې کم طریقې نه موږ کمپیټ کوو یا کم سټریټجی په تر موږ دغه کوو کمپیټ کوو دا کو چینج راول په مارکیټ کې نو دا به زما کمپیوټر سټرکچر څومره چینج کوي څومره چینج پکې راولي هغه چینج زه څومره پوزټیولی اډاپټ کولی شم یا اډاپټ کولی شم صحیح شو او هغه په ما باندې نیگیټیو اثرات څه دي assumption نمبر 3 دې کې څو ګوري چې تاسو خپل دا assumption خپل جیبري کانته زما فیوچر به volatile وي uncertainty وي څومره راځي حساب کتاب وي دا تاسو خپل د فیوچر assumptions وګورئ چې فیوچر کې به تاسو څنګه کوي مارکیټ کنډیشنز ته وګورئ کمپټیشن کنډیشنز ته وګورئ دا نو چې کوم تاسو ایکسټرنل انوایرنمنت او هغه کنډیشنز ته وګورئ صحیح شو are we operating under a status quo تاسو د status quo under operate کوي او کو نه operate کوي صحیح شو تاسو د کمپیوټر چې کوم دي هغه فیوچر څه شي volatile وي هغه status quo under دا کوي کو نه کوي هغه د انډستری باره کې څه خیال دی هغه خپل ځان باره کې څه خیال دی دا چې تاسو د هغه هم یو ډیسیژن تاسو به هغه هم ازیوم کوئ او هغه مطابق تاسو ټول assumptions پریپیر کوئ د فیوچر حواله سره دا یو جنرال ډسکشن روان کوم موږ دا کار وکړو دا څه بکیږي یا دا ټرند روان دی دا نن سبا دا ایمرجنګ مارکیټ دی انویسټمنٹ پوینټ اف ویو سره growth point of view سره expansion point of view سره diversification point of view سره دې کې بیا بل راځي capabilities تاسو خپل strengths وګورئ او خپل weaknesses وګورئ نو که تاسو strengths او weaknesses باندې زیات دي دا خبره ده صحیح شو تاسو خپل weaknesses بیا easily minimize کولی شئ او ختمول شئ او که تاسو strengths کم دي نو تاسو د خپل weaknesses باندې ډیر زیات فوکس کوئ په دې مطلب دا نه دی چې خپل strengths هیروئ تاسو خپل strengths چې کوم دي هغه هم نور maximize کوئ doesn't mean that you strengthful way let's suppose strength زیات تاسو لیکل نه کوي دې مطلب دا نه تاسو به نور هم ورسره کار کوي او تاسو به دې کې سیکنډ پوینټ ته ګورئ چې how do we rate compared to our competitor تاسو مارکیټ کې څه امیج دی یا مارکیټ شیر سره او تاسو د کمپیوټر امیج یا مارکیټ شیر سره تاسو به هغه سره ځان کمپیر کوئ د ریټ کمپیر مطلب دا تاسو به ځان ریټ کوئ چې په فرست او سیکنډ کې تاسو په کم نمبر لای کېږي هغه مطابق تاسو څومره کیپیبلیټیز دي تاسو څومره کمپټنسیز دي تاسو څومره ګرو کول شي سم کم سټډیز په تر ګرو کول شي تاسو هغه چې کوم assumption جوړ کړو کنه د نه لاست ټچ کې او دا چې کوم تاسو کرنٹ سټریټجی و تاسو هغه مطابق کرنٹ سټریټجی assumption تاسو چینج کړئ تاسو خپل فیوچر حواله نه چینج کړئ فیوچر ډایرکشن زواده نه چینج کوئ تاسو کیپیبلیټیز انکریز کیږي دا 4 پوینټ چې کله کوم دی موږ سره ریسپانس سیټ راځي چې کله تاسو خپل فیوچر اورینټډ ګول چینج کړئ تاسو کرنٹ سټریټجی چینج کړئ تاسو خپل assumptions وګورئ تاسو خپل کیپیبلیټیز کې تاسو چینج راځي نو تاسو کمپیوټرز په فیوچر کې څه کوي تاسو هغه مطابق هم د خپل ریسپانس وګورئ چې زه خو به دا کوم خو زما کمپیوټر په فیوچر کې څه کوي صحیح شو تاسو به خپل کمپیوټر باندې ایڈوانټیج څه وي صحیح شو او دا به تاسو ریلیشنشپ څنګه چینج کوي تاسو کمپټیشن سره یو پوزټیو وی برازي یو نیگیټیو وی برازي هغه مطابق تاسو خپل ریلیشنشپس ګورئ دا دغه شان دی لکه دغه چې کوم پوینټ دي کنه د مطابق د تاسو ریسپانس راځي
دلته به تاسو ریسپانسیبিলিټي کې تاسو ریسپانسیبل دلته به تاسو ریسپانسیبل او کیپابিলিټي کې به تاسو ریسپانسیبل دا بیسیکلی د کومه دا کتل غواړو چې را مونږ به کمپټیشن څنګه کوو یو جنرال خلاصه تاسو درکوم چې مونږ به کمپټیشن څنګه کوو مونږ مارکیټ کې څنګه سروایو کیږو زمونږ ریلیشنشپ څنګه بلډ کیږي زمونږ چې یو کمپټیشن روان دی هغه ایتیکل وی سره وي چې هغه کې کمپیوټر هم مطلب دومره چې ما سره کمپیټ کوي شي ځکه تاسو چې کله کمپټیشن تاسو باید څنګه موږ لاست لیکچر کې خبره کړې و چې کمپټیشن چې وي تاسو به ښه ګیم کولی شي تاسو به هم بلډ اپ کیږئ نو دغه پوینټس ته تاسو ګورئ نو دغه ریسپانس ډېر زیات افیکټ کوي تاسو باندې چې تاسو به دغه چې په دې ریسپانس تاسو څومره فوکس یې کنه او تاسو ایزمپشن څومره سترونګ دي صحیح شو هغه مطابق تاسو خپل کیپابিলিټیز خپل کرنٹ سټریټیز خپل فیوچر اوبجیکټیوز شیر کوو دا یو سمال لیکچر نمبر 6 ځکه دا کمپټیشن دا یو جنرال پرسپیکټیو نه خلک فالو کوي